د ټولو مشکلاتو د حل لپاره او د غرنګي د ټولو غمونو د حل لپاره د چا چې څومره څه شرعي حاجات وي د ټولو حاجتونو پوره کېدو لپاره پیغمبر علیه صلوات والسلام دا درود شریف یو صحابي ته ښودلی و. کوشش وکړو چې دغه درود شریف مخکې خپل ملګرو سره شریک کړو، کېدای شي زما او ستا په وجه باندې د چا په خوله باندې ذکر راشي، دا به ډېره زیاته غټه خبره وي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید در رب کوم چې تاسو ټول به ټیک ټاک کې الله پاک هم خوشحاله آباد ساته. الله پاک دې موږ او تاسو ټول د چا محتاج نه، صرف د الله پاک موږ او تاسو ټول د خپل بندګۍ محتاج ساتي. الله پاک دې زموږ او تاسو ټول حاجتونه پوره کړي او دغه رنګ الله پاک دې زموږ او تاسو ټول مشکلات د حل کړي. د چا چې په زړه کې څه قسم له حاجت دی، څه قسم له مشکل دی، د ټولو خلکو په زړونو باندې الله پاک دا پوهه دی. الله پاک نه دعا ده چې ټولو خلکو د زړونو حاجتونه پوره کړي. نن چې کومه زموږ وظیفه ده دا ډېره زیاته زبردست او اعلی وظیفه ده، ځکه پیغمبر علیه صلوات والسلام یو صحابي ته ښودلې وه او کم کلمات چې د پیغمبر علیه صلوات والسلام د مبارکې خولې نه راوځي نو دغه کلمات محترمو نورم ډیر زیات برکتي شي او ډیر زیات مبارک شي. یو صحابي راغلی پیغمبر علیه صلوات والسلام ته ویې د الله رسوله زه چې کوم ذکر کوم خپل کوم تسبیحات کوم نه زه داسې کوم چې 3 حصې خپل وظایف کوم او یوه حصه په تا باندې درود شریف ویم. نو پیغمبر علیه صلوات والسلام ورته فرمایل چې نورم سیوا کا، درود شریف نورم سیوا کا. بیا دغه صحابي پیغمبر علیه صلوات والسلام ته فرمایي چې نیمه حصه به زه خپل ذکر کوم نور، مطلب دا سبحان الله یا الحمدلله وغیره، او دغه رنګې نیمه حصه په تا باندې درود شریف ویم. بیا د پیغمبر علیه صلوات والسلام فرمایي چې درود شریف لږ نورم سیوا کا. دغه صحابي پیغمبر علیه صلوات والسلام ته فرمایي د الله رسوله 3 حصې به په تا باندې درود شریف ویم او دغه رنګ یوه حصه به خپل وظایف کوم. بیا ورته پیغمبر علیه صلوات والسلام فرمایي چې لږ نورم درود شریف سیوا کا. دغه صحابي پیغمبر علیه صلوات والسلام ته فرمایي چې زه به ټول حصه په تا باندې درود شریف ویم. نو پیغمبر علیه صلوات والسلام ورته فرمایل که ته چېرته ټول عمر او هر وخت ما باندې درود شریف وي او نور یو ذکر هم نه کې، الله پاک به ستا ټولې پریشانۍ حل کړي، الله پاک به ستا ټول مشکلات پوره کړي. څومره چې ستا حاجتونه دي دا ټول حاجتونه به الله پاک ستاسو پوره کړي. نو یاد ساتئ چې د ورځې په هره حصه کې چې موږ پیغمبر علیه صلوات والسلام باندې درود شریف وایو او په ټولو درودونو کې د ټولو نه اعلی درود شریف دا د مانځه درود شریف دی. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دا د مانځه چې کوم درود شریف دی په ټولو درودونو کې د ټولو نه اعلی د ټولو نه بهترین دی. نو کوشش محترمو دا وکړو چې روزانه په بنیاد باندې یا 100 پیرې درود شریف وایو یا 500 پیرې وایو یا 1000 پیرې وایو، ځان له معمول د اساس کړو. فرمایي چې کوم سړی پیغمبر علیه صلوات والسلام باندې درود شریف وایي الله پاک په دې انسان باندې رحمتونه را نازلوي، الله پاک د انسان ګناهونه معاف کوي او دغه رنګ الله پاک د انسان درجې اوچتوي او الله پاک 10 پیرې د انسان د رحمت په نظر ګوري. چې کوم سړی یو پیره درود شریف وایي نو یاد ساتئ چې کوم سړی روزانه په بنیاد باندې 400 پیرې درود وایي یا 500 پیرې درود شریف وایي یا 1000 پیرې دا درود شریف وایي نو الله پاک به د انسان باندې څومره رحمتونه نازلوي او دغه رنګ فرښتې راځي او دغه درود د پیغمبر علیه صلوات والسلام دا وړي او هلته کې پیغمبر علیه صلوات والسلام ته پیش کړي چې ستا پلان کې امتي په تا باندې درود شریف ویلی.
یو قسم د پیغمبر علیه صلوات والسلام سره زموږ نسبت هم پکې پیدا شي، یو قسم د تعلق هم پکې پیدا شي، او پیغمبر علیه صلوات والسلام موږ او تاسو بیا باینې هم دا پیژني. نو کوشش وکړو چې درود شریف دا ډیر زیات شروع کړئ. د چا چې څومره غټه مسله وي د هغې دپاره درود ابراهیمي کوم چې د مانځه درود شریف دی دا شروع کړئ انشاءالله العزیز. د الله پاک نه کلک امید سره کلک یقین سره شروع کړئ. تاسو به تماشه کوئ چې ستاسو کارونه څنګه نه کېږي. الله پاک هم خوشحال آباد ساته. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.